السلام عليكم. شو شير دوبي اخرما گولای کسان پدار کما اخرما گولای کسان پدار کما اختیار بک نوایا کم لار کما او دی جون نہ خگران مر گئے خرالا زبل اتر کما انتظار کما نبي غزل لي دغيه وسو شرني كزمان شوي تصويرونو تباورو لاغول كزمان شوي تصويرونو تباورو لاغوم پتالک شوي كتابونو تباورو لاغوم او نغمي صدا سي رنگو چيڑا مطرب يارا گني يقينو كسازونو تباورو لاغوم چستا والا ور سکنی وستا د لاسو بنگڑی داد دی خار دی بازارونو تبورو لگوم او پالی دا واورا که زمانه شو پختون بنیم تابهم وجنم ستا سیزونو تبور لگوم او مور زما د پار ور شرا له وڑا تو پردیس کی زان او دی کارونو تبورو لگوم او ما سره وګی گئی ما سره خبر او کئ لیونه نشم دیوالونو تبورو لگوم او يوسف تمو اي چه مراز زمن کلی تا داستا د کلی کور بندونو تبا ور لاگو د شوخي معذرت غواړه بجي خوخ دي زما خولي بدشي د چا خولي خوخ دي زما خولي بدشیر چاخ کلی مانے تپو سکڑو ولی خوخت استاخ کلی ما ورتا جواب ورکڑو خوخت دا مولا کلی پی جن پی سے سراب دادنن سبا کلی پی جن پی سی سراب دادنن سبا خولی ملا پر ناو نا تڑے ٹول دی بے وپا خولی تد وپا تا مکڑی تل کبی جفا خولی داد خپلی دو ندی خپل لکل چی ما خولی مگر زاو مور پاسی درو متا نگوری پشاخ کلی زو یوسف پروغ نشام وی نما چی داخ کلی